سلامونه وخت مو په خیر د زیرو نیوز 23 ورځنیو سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. سهشنبه د 1404 هجري لمریز کال د مرغومي نهمه او د 2015 زیږدیز کال د ډسمبر 23مه ده. مننه چې له موږ سره یاست. زموږ پاڼې هرومرو خوښې کړئ. د افغانستان کورني کرکټ پرمختګ څانګې له لوري 18 پړاو وزیر محمد اکبر خان لومړی درجه ولایتي سیالیو ځای او نیټه اعلان شول. دغه سترې سیالۍ د 12 لوبډلو ترمنځ د خوست او ننګرهار ولایتونو په ګډ کوربهتوب ترسره کیږي چې د روانې مرغومي میاشتې په 14مه نیټه به پیل او د دلوي میاشتې تر 9مې نیټې به دوام وکړي. په دې سیالیو کې ګډون کوونکي لوبډلې به په دوو ګروپونو الف او ب ویشل شوي چې د 22 ورځو په موده کې به 33 سیالۍ نندارې ته وړاندې کړي. د خپلواک فوټسال جام سیالۍ چې څو ورځې مخکې د کابل د فوټسال کمیټې په همغږۍ د کابل ولایت په امام محمد باقر ورزشي کمپلیکس کې د دوه اویا لوبډلو ترمنځ پیل شوې وې، بالاخره د یارانې اتایي لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. په پایلوبه کې د یارانې اتایي او د شهید مزاري ډایکونډي لوبډلو ترمنځ یوه زړه راښکونکې سیالۍ ترسره شوه چې په پایله کې یارانې اتایي لوبډلې خپل سیال 3-2 مات کړ او د دې پړاو اتلولي یې خپله کړه. په دې سیالیو کې نعمت الله امیري د غوره لوبغاړي او عبدالله حلیمي د غوره دروازه ساتونکي په توګه وپیژندل شول. په بلخ ولایت کې د پهلواني فدراسیون استازولۍ له لوري د دې ولایت په مرکز مزار شریف ښار کې د شپېتو پهلوانانو ترمنځ د پهلوانۍ سیالۍ وشوې. په دې سیالیو کې ګډون کوونکي پهلوانان په بېلابېلو وزنونو کې یو له بل سره مخامخ شول چې په پایله کې 13 لوبغاړو د اتلولۍ مقامونه خپل کړل. د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست له لوري د پکتیکا ولایت د بدن ښکلا ورزشکار وکیل احمد پکتین چې څو ورځې وړاندې د پکتیکا ولایت له مرکز خرنې څخه د غزنی ولایت تر مرکزي چوک پورې 2 کیلومتره ځغاسته کړې وه، د یوې غونډې په ترڅ کې وستایه. د ورزش ادارې عمومي رئیس مولوي احمد الله وثیق وویل په دغه ستاین غونډه کې د ښاغلي پکتین دغه هڅه وستایله او د افغانستان په کچه یې یوه ستره کارنامه وبلله. سپورتي خبرونه هم دومره وو. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس ته پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیرو نیوز 24 تر سبانۍ خبرونې د الله پامان.